تر سو سالوی سره بوستر کې پورا کا زی شان ډرامې مکو د خپل خلې وینارې د پاس په بوستر کې ځنه کوم ټول 2000 پلی کړی بوستر کې د بوستري بچیا بوستر خبرې مکو 4000 پلی بوستر کې شوی نه کوم پاگل خونه ما تا غلط ده سینو ویلی چې زما خزه او په پوسټر کې نه غيو په سنگل کې وغيو کانزل مکو زر له کانزل مکو ولې موږ ستاره پلار غلامان لګې دلیو موږ ستاره پلار غلامان لګې دلیو چې ته به موږ باغ سې کوې خمیره تا تعالی ما نه څه تکلیف دی وروره ته به اوس وې کنه چې زما په کور غلط کمنٹس مو کو کنه تعالی خمانی دی ویل چې مال گیم من کیا مال پلی کا اٹس اوکے استقبال مرضی دا کم سے کم داسې کمنٹس خو مکو برو یو گیفٹر ہے یو گیفٹر او بیا دوم ر لیول والے گیفٹر ارزه کې لیک په اخلاق او په طریقه باندې کار کوي داسې بے ادبی نه کوي دا کته څه ولیکل شان پانیشمنت شارټ شارټ دښلا شارټ مې پدې وښلو زما بیره په مو خپل خلې دی ویلې دی نشکو پرشپټ وای صاحب ټایم نشته نو هم دا وته کوي لا اله الا الله محمد رسول الله خو دې قسم چې ته نو شې کنه ستا مور به په کونه لور ګولې سیدا اه شلې کنه شلې کنه زما کو کوستاره ټیک دا کنه زو کوزې کوم شړ شلې کنه کوزوم نه کوزوم کوزاشا شړ باندې په دې ستا پلان نشیش کولې و تختا ستاره دغه ګپټر خورغم د دوقات نشته و تختا ما تا ته ویل ته ویل تا خور دي ته کونی وغه ما خپل خلې دي ویل خپل خلې دي ویل وسای شو سکور را خپل خلې دي چې په 20000 بجای 25000 سکور مدار کو اوس به زه د سکور غرم په زه د پوسټر نه منم دا څه کی سره ما وره په پوسټر کې سلويخ پړابل کې ووره پړابل کې شل ما څه دا وای کنه ویلای له محمد رسول به چرته کونه نه ورکو ګوره روزا ده روزا دا ماتم پتہ لري چې پنشمنت وای کیم کې پنشمنت وای کیم کې یس اند نو نوټ ایمست پنشمنت یس یا نو پد پخپل خلې دي جبا کړی دا پخپل خلې پسل کال کېم نه ته به نه شه پختون پډا بال کې بشل لا کې پتر پل کې بدیر سا کې اپا بوستر کې و پنځوس را کې کلمه تیر غزه به کو نه نور کوم د تاسو دا سويچ ځشانه ما او کانزا زوتم چې یاره روزه د روزه کې کانزا خبره نه ده کله کته ته کولی نه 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 ته دې کو نه ورکول نه منې کې کنه نه که خامہ خې به ته ورکی قسم نه کوي قسم نه کوي کنه بوتل راواله په بوتل باندې ډبل راته لک پوره کینا او پرسه ځه یادې شارټ پښلوا یادې نو کو نه ورکول نه قسم او کسای شو ایا په بوتل باندې کې نه پاسا ډبل راتل پوری ګوره کانزا او غلطی خبرې مکو پنیشمنت په اخلاق کې وایا پنیشمنت د پکو ګیم پلو کا تختم د پنا زستا پنیشمنت نه تختم کانزل با دې را دې مو وایا پلیز پنیشمنت وایا پنیشمنت کو ما وره پنځم رچ غره نو سمره پنیشمنت درکم اوکې پنځم رچ دویم پاسو دشه کو ته و تخته نه دینه بعد بازه چیرته تاسو په جون کې ګیم ورخم په بلاک باندې بیا کو څه نه تختم ته تخته دلې مې شته تخته مانه څه نه نو مال پنیشمنت وایا درې مر شو ما سره ټوت په سیات کا بلدا سے پنیشمنت یاد کا پاسه د ما شو ته کې کو نه ور غړې نه زه تخته مال پنیشمنت راځه په دې زه زه هغه نه بازه سره تختم هر یو چې نن پختون نه تختي تاسو اوکے لاسٹ پر تاسو کوم گیم کې گیم کوم نو 1000 پنیشمنت می در کړلې حامد نو ما غوس نه دی ویلې ورورا ما چی شی ویلې زماره کنزا سن لګي دا غیل وې کنزل مکو ګوره مال درې پنیشمنت ما 1000 پنیشمنت در لاړ شزا لاړ شم ته ما 1000 پنیشمنت در کړې 1000 1000 د ځان لپاره پر ورو ما نه پنیشمنت درې په وخت 1000 پنیشمنت تا ته ما درګړې بي غیر ته سپیر خو پس مګه غوته کې رسې دا شل پیره تا وشه اوکې دویم دویم پنیشمنت وګونه ویني سې شو او د چرګول شانت دا وګونه لاس پیره
دریم دي چپړه راولا خپل کو نه دی و نه دا زبې خدا پنشمن نه کوم نور ته به خدا ورکې خپل باندې نه کیا په خپل ځان ترې جمعې ساس کړې دي ټول عمر دې کو نه ور کړې دي بغیر تاس پیو مات ویز دا به خدا نه کوم نور ته تاس برمنډو ما دا چل در باندې کوم دا چرې تا خو بربندوم تا خو بر تو خو عادت یې زه خو عادت نه په خپل خو چې په ګاډي کې ورته په بوګه پروت یې خو دې شرم نه کوم پنشمنٹ اوکے تو پنشمنٹ نہ ہے زبردست.